سلامونه جوړ په خیر. دا د کیسخانه بازار نشاته چترالی بازار دی، او دا د یخنو مونږ ویل شو چې دلته کې د یخنو هر سامان ملاوي. او دا ډیر تاریخي خار دی او بازار دی، دا یو د پیښور خار ښکلا ده چترالی بازار. او مونږ دلته کې اوس د یو ډیر تاریخي د دې چې کوم دکان دی چې پای کې تاسو ته پکولونه شالونه او پای کې ډیر څه د چترالی پټې هغې سامان ملاوي دي. شنو زه په هغې کې ناست یم، مونږ سره زموږ یو حاجي صاحب هم ناست دی. حاجي صاحب ستاسو څه نوم دی او د څومره وخت نه دلته یې؟ زما حاجي فضل خان نامه دی، تقریبا د څلوېښتو کالو نه دلته یم. ښه، او پښتو مو هم ښه زده کړې ده؟ پښتو هم دلته زده کړې ده. نو څه وایې دلته کې تاسو سره څه څه ملاویږي؟ او د دې ځای داسې روایتي سیزونه او خلک چې کوم خوښوي او چې خلک راشي نو هغوی څه ډېر زیات خوښوي؟ مونږ سره چترالي پکولونه ملاویږي، او دلته کې چې کوم دی نو مونږ سره د سواد والا څادر ملاویږي، چترال والا څادر ملاویږي، مونږ سره چوغه ملاویږي، او چترالي پټې ملاویږي چې هغې نه کوټونه واسکټونه جوړیږي. هغه پټې د چترال ګرم چشمه کې جوړیږي، او هغې نه مونږ راوړو دلته چې کوم دی نو دا اوریجنل شی دی. خوش سمره. او دلته کې تاسو وایئ چې د څلوېښتو کالو نه یې؟ ها جی. نو دا ځای هم خوښ دی، پېښور هم خوښ دی، کاروبار هم دی. نو مونږ چې کوم دی نو ګرمۍ کې چترال ته تختو او یخنۍ کې دلته راځو، کاروبار کوو. سمره. د بهر نه چې کوم خلک راشي، د بهر هېوادونو نه ملکونو نه، د هغې ډېر زیات کوم څیز خوښوي دلته؟ چترالي پکولونه خوښوي دي، ډېر خوښوي. او دې کې دا څه ډېر بل بل شان پکولونه دي ته تاسو نه دا د وزیرستان ډیزاین دی؟ ښه. دا چې کوم دی نو دا د وزیرستان ډیزاین دی. دا تا چې اچولې ده، ما اچولې ده، دا چترالي ډیزاین دی. او دې کې یو بله مونږ سره د ګلګت ډیزاین هم شته. خاص ګلګت ډیزاین چې کوم دی نو هغه دا دی. ښه، در ګلګت ډیزاین. در ګلګت ډیزاین. ته مال راکړه. دا تاسو واچو دا ګلګت ډیزاین دی. ها، موبایل باندې ګلګت. خو بل دا باندې چې پکې تاسو لګوي د دې سو دا باندې یو داسې ریواج شو چې کوم ګلګت کې چې کوم دی نو د وادونو کې دا خلک اچي، او بار نه چې کوم سیاح راځي هغه پکې هغه هم خوشاله سره اچي. او د برتانیا د برتانیا چې کوم دغه راغلی وو هغه پرنس هغه هم چې کوم دی نو دا اچولی وو. او دې سره دا دلته وادونو کې دا ښه ډېره مشهوره شو جی. اوس خو ډېر عام شو. عام شو وادونو کې چې کوم دی نو دا ډېر مشهور شو نکریزي او وادونو کې. تاسو خوشحالیږي چې خلک د دې ځای دا اوس تاسو دا کلتور اوس تاسو دا خپلې یو خبره دا چې دا زمونږ د کاروبار نسبت باندې هم زمونږ چې کوم دی نو کاروبار هم ښه شو کنه جی. دې سره تاسو خوښوي؟ او جی خامخا. سمره. کوم چترالیان چې تاسو ګوري نو هغې چې دلته راشي نو هغوی خو به ډېر خوشحالېږي کله چې چترال نه خلک دلته راشي او خپل خلک وویني؟ بالکل جی بالکل. نو پښتنو سره خوشحاله یې دلته؟ بالکل ښه خوشحاله یو جی. پښتنو غیرتمن خلک دی. دویمه خبره دا ده چې هر یو خپل کاروبار نسبت باندې ټوله خوشحاله یو جی. سمره. او څلوېښت کاله وشو؟ نو څلوېښت کاله وشو. نو دلته به زامن او نوسیم شوي؟ جی شوي دي. هغوی خو به دلته کې لوی شوي؟ دلته کې. نو هغوی خو به اوس پښتو ویلي شي که نه شي ویلي؟ هر څه ویلي شي، تعلیمونه وکړو جی. دلته تعلیمونه باندې موخې دي. سمره سمره. نو زمونږ هم دغه هڅه ده د منظار ټیم نه چې مونږ تاسو ته هغه کاروبارونه هغه سیزونه تاسو ته وښیو کوم چې د دې خاورې او کوم چې د دې وطن د دې ښکلا ده. منظار ټیم باندې به مونږ نور هم تاسو ته ښکلاګانې ښیو.